حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا خلیفہ مقرر شد مسلمانانو، نو دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی دیر زیات علاقے دا پتح شوی دی، دا سن او دے کابل پوری دا صحابہ آغی زمانہ کی دار رسید لی دی، تابعین بم ورسرو. نو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا شام دا علاقے حاکم او داغی اغا گورنر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دا مقرر کر. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ رونو دا سوکتے، نو دا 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 مور نم ہندلا او دا پلار نم دا ابو سفیان دے، او چکل مکہ مکرمہ پتح شوا نو پا دا غیر وز باندے ابو سفیان ام ایمان روڑے دے، او دا ابو سفیان اغی خز ہندیم بیا ایمان روڑے دے، او پت مکہ مکرمہ چے پتح شوا نو دا غیر وقت کے ابو دا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ام ایمان روڑے دے. بعضی خلق کوئی چیر دا پتح مکی نے مخ کی ایمان روڑے دے، خود پلار دا یری نے اغ ایمان نشخ کار کولے، نو دا سی صحیح روایاتو باندے دا خبر ثابت ندا، دمر خبر دا چی پا جنگ بدر کے او جنگ احد کے او دا صحابہ و پاک پیغمبر مبارک سر چی کاپیرانو کمو جنگو نکڑی دے، نو دا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دے کے شریک تے او کے شریک ندے دا غس نوم پکے ندے راغلے. نو چه کل مکہ مکرمہ پتح شوا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دم رسول اللہ مبارک باندی ایمان روڑ، او دا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ خور دام پا ام المؤمنین کے داخل دا دا پاک پیغمبر مبارک چکمی بی بیانے وے، نو یو لور پکی یو پکی دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ لوروا او دا دی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ خوروا. نو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا شام دا علاقے گورنر او مشر امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دا مقرر کر، او دا ولی دے مقرر کر زکر دیر دیر زیاد تجربہ کارو. بیا خیر خبر اگدر انشاءاللہ چتا مپسل خبر باوکم. نو بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اغا خو نرم مزاجو، نو باغیان را لیل بغاوتیو که او دا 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 کور نگیر چاپی را دا محاصره اکلا. حضرت علی رضی اللہ عنہ دا خپل زوی حضرت حسن رضی اللہ عنہ مقرر کلیو چه گوری دا عثمان رضی اللہ عنہ حفاظت بکے. خیر عثمان رضی اللہ عنہ اغی باغیانو پکور کدن نشید که چه کل علی رضی اللہ عنہ خبر شو نو دا دی خپل زوین خم مضبوط سپیڑوخ کا وی تما دا سر پارا دا حفاظت تا پارا مقرر کرده وی، و اغا باغیان دوم رزیاتو چه غوی سر اغا مقابل کول دا گران کارو. نو بیا دا غی نپس دا مدینه منوره چه کم انسوار او مهاجرینو دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پا لاز بانده بیعتو که، او حضرت علی رضی اللہ عنہ دا دا مسلمانان و مشر او خلیفہ دا مقرر شو. نو دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پا زمانه که چه کم کسان اغا مقرر کردیو او دا سبو گورنران وغیران اغا حضرت علی رضی اللہ عنہ دا معزول اکرل. حضرت امیر معاویہ ام دا شام گورنرو دیم معزولک، بعضی کسان ورتوی چی دیم معزولک وان و اغا دیم معزولک، اغا ورتوی یرا بلکل زستا پلاس باندی بیعت کوما و دا عثمان رضی اللہ عنہ چکم قاتلان دینو دا غین ببدلالی، اغا دا عثمان رضی اللہ عنہ اغا قاتلان معلوم نو. خیر خبر اگدارا، نو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پلاز باندے بیعتنو کم، بیا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ او دا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پا مابین کسی اختلافات مراغلی دی، خو لیکن اغا خبری رونو اغا چیڑل ندی پکار، نما او تا تا اغا خبری سا پیدا در کئی بغیر دا تاوان نتاوان بپکیوی او پیدا بپکینی. ولی علی رضی اللہ عنہ ملوی مرتبے والا صحابی دی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ملوی مرتبے والا صحابی دی، نو صحابو پس خبری کول داخل ندی.
یو ځل د شمس الحق افغانی صاحب نه زموږ د تورمزو دا چې کوم علامه لوی عالم تیر شوی دی د ده نه چا تپوس وکړه د علی رضی الله عنه او د امیر معاویه رضی الله عنه په باره کې شر دې دواړو کې په حقه کم یو ناغه ورته وی زه دومره لوی سړی نه یم چې زه د صحابو په مابین کې فیصلې کوم چې دا پکې په حق او دا پکې په ناحق موږ رونو فیصلې نشي کولی. خیر بیا د امیر معاویه رضی الله عنه او د علی رضی الله عنه په مابین کې په دې باندې خبره وشوه دا کومه د عراق د علاقه ده د دې حکومت به حضرت علی رضی الله عنه کوي او چې کوم د شام علاقه ده نو د هغې حکومت هغه علاقه به امیر معاویه رضی الله عنه سره وي. بیا تقریبا حضرت علی رضی الله عنه یو ځل یو کسو ابن ملجم هغه پی گزارو که او حضرت علی رضی الله عنه دا زخمی شو خلکو ورتوی یره ته داسې چلو که چې دا خپل زوی د ځان په ځای باندې خلیفه مقرر که دی به خلیفه کو. بیا علی رضی الله عنه ورتوی نه دا کار نه کوم نه دا ویم چې زما نه پس د زما زوی بادشاه شي او نه دا ویم چې دا دی نشي. مقصد دا چې مسلمانانو ته اختیار دی چې څوک بیا مقرر د هغوی خوښه ده. نو د حضرت علی رضی الله عنه د وفات نه پس بیا حضرت حسن رضی الله عنه په لاس باندې صحابه و مسلمانانو او هغې وخت کې چې کوم خلک و بیعت یې وکړه بیا امیر معاویه رضی الله عنه سره صلح کړې ده او شپږ میاشتې یا پنځه یا اووه میاشتې حکومت حضرت حسن رضی الله عنه کړې دی او بیا یې بادشاهي د امیر معاویه رضی الله عنه ته سپارلې ده او د دواړو جهانو سردار مبارک هم فرمایلی دي وی زمانه پس به خلافت 30 سنتن تقریبا دیرش کاله به زمان رستو دا خلافت وی بیا به عامه بادشاهی دغه کیږي شروع کیږي او هغه دیرش کاله تقریبا دا د حضرت علی رضی الله عنه په وفات باندې دا پوره کیږي. نو علی رضی الله عنه ابو بکر رضی الله عنه دغه رنګ حضرت عمر رضی الله عنه حضرت عثمان رضی الله عنه او حضرت علی رضی الله عنه او عنهم دا هغه خلفای اربع دي. نو بیا شپږ میاشتې پس چې حضرت حسن رضی الله عنه حکومت وکړه نو د هغې نه پس امیر معاویه رضی الله عنه ته حکومت وسپارلی شو. امیر معاویه رضی الله عنه په زمانه کې هم ډیر زیات فتوحات شوي دي کاپیرانو سره جنگونه شوي دي او ډیر زیات بهادر انسانو او ډیر زیات چل ورله د جنگ ورته ډیرې زیاتې علاقې دا پتح کړې دي. بیا د حضرت امیر معاویه رضی الله عنه زامنو خو په زامنو کې یو زوی داسې و یزید چې خلکو ورله مشوره ورکړه یره که تا دا یزید ولی عهد مقرر که نو دا بخی حالان که د حضرت امیر معاویه رضی الله عنه دې طرف ته هیڅ توجه نه وه خو بعضې خلکو ورله دا خبره په ذهن کې کینوله که یزید دې ولی عهد مقرر که نو دا به بهتری. نو حضرت امیر معاویه رضی الله عنه خلکو ته وویې چېرې یزید به دا ولی عهد دی نو دې ولی عهد مقرر کړ. دی هو حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه دا د رسول الله مبارک صحابی دی او د حضرت اسماء رضی الله عنه دا زوی دی. حضرت اسماء رضی الله عنها دا د رضی الله عنها زوی دی او دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه لور وه د حضرت عائشه رضی الله عنها نه دا مشره وه. نو دا عبدالله ابن زبیر دا د عائشه رضی الله عنها خوریې شو. نو ده دا دیر دیر زیاد محالفتو که چیره ندی پکار دغه امیر معاویه رضی الله عنه لا چی یزید دغه مقرر که دا ولی عهد مقرر که ولی زکه چی دی سبا وفات شی نو ده ده پزه بانده با بیا دا یزید بادشاه مقرریگی نو دی ولی عهد مقررول دا پکار نو. نو ده دیر زیاد صح محالفت داغه شروع که لک داغه محالفتو که نو امیر معاویه رضی الله عنه ته چې کله پته ولګېده نو دې مدینه منورې ته راغی
او حضرت عبد الله ابن زبير رضی الله عنه یم راغخته، حضرت عبد الرحمن ابن ابي بكر رضی الله عنه دیم راغخته، او دغرنګ حضرت امام حسین رضی الله عنه یم راغخته، او دوی ته وی ګور زستا سومره خیال ساتم، او دا سو دی خوستا صورت رزوی دی، او کتا سو د د پلاس باندې بیعتو کې، او دی تاسو ولی عهد منه سره پخلی باندې وای شر دی خلیفہ دی، نور اختیارات به تاسو سری وی. دوی بالکل غږ نکاو، او خپل مشر دوی عبد الله ابن زبیر مقرر ک چیر نماینده بدی وی او خبرې بده کئ، دوی بالکل غږ نک. نو بیا امیر معاویه رضی الله عنه دغه تو پرمایل حضرت عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه ته چې ګوره ته دوی نماینده مقرر کړي، نو ته خود دې جواب ورکه کنه. ناغه وتوی بالکل خبره دی سمه ده، منگ به دی مشر اومنو او د ده پلاس باندې به با منگ بیعتو کو، خو که دا د رسول الله مبارک طریقه وی. نو امیر معاویه رضی الله عنه وتوی د رسول الله مبارک څه طریقه ده؟ وی د دواړو جهانو سردار مبارک په خپل جون باندې د ځان په ځای باندې هیڅوک خلیفه نه دی مقرر کړی. رسول الله مبارک صراحتن دا الفاظ نه دی ویلي چې زه به وفات شم او زمانه پس خلیفه به ابوبکر صدیق رضی الله عنه وي. ټیک ته احادیثو کې ورته اشارې شته، لږ په خپل جون دی په مسله باندې دی او درولې اشارې ورته شته، خو صراحتن یې نه دی ویلي. نو دی ورتوی عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه وی سین چې پاک پیغمبر مبارک په خپل جون باندې سوکنری مقرر کړي چې کله رسول الله مبارک وفات شو مسلمانانو په خپل د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په لاس باندې بیعت وک، نو چې ته وفات شي بیا د مسلمانانو خوخه چې سوک مشر مقرری. نو دی ورتوی وی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په شان انسان کم دی، هغه وخت کې خدا سه انسان او ځکه مسلمانان هغه مشر مقرر ک، نو دا سه انسان کم دی. نو دی و تبیاوی وی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په شان کارو ک کنه، که هغه شان کار دیم نه دی کړی، وی هغه څه کارو ک، وی هغه کس چې د هغه د خاندان نه اوم نه دی او لری دی، حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د هغه مرتبه اوچته وه، ناغیب خلیفه مقرر کړی دی. نو اوس هم صحابه کرام اکابر صحابه شته، په هغې کې یو کس مقرر که کنه، او که داسې کار نه کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په شانتې کار وکه. هغه چې کله وفات کېده نو د شپږو کسانو نمونې ولیکل، او بیا چې کومه شورا وه هغوی ته یې ویره دا شپږ کسان نمونه ما لیکلی دي، تاسو به په دې کې یو کس منتخب کې زما د وفات نه پس چې کوم یو پکې تاسو خپل مشر جوړوي. نو دا او پاری کې د خپل زوی د عبد الله ابن عمر نوم نه دی لیکلی، نو تم پکې د خپل زوی د یزید نوم ملیکا بعضی کسان نومونه ولیکا، او بیا به مسلمانان پاری کې یو خوخ کی. خیر امیر معاویه رضی الله عنه غږ ونکه، او دویم غږ نشو کولی ځکه هغه بادشاه و. بیا چې کله امیر معاویه رضی الله عنه وفات کېده او دی بیمار شو، نو یزید بیا مقرر شو، او د خلکو نه چې کوم ځای کې مشرانو اغم د د خاندانو، نو د خلکو نه بیعت واغیشته. امیر معاویه رضی الله عنه دا وفات شو، او په مدینه منوره کې چې هغې وخت کې کوم گورنر و د هغه نوم عتبه ابن ولید و، او هغه سره چې کوم نایب و د هغه نوم دا مروان و. نو یزید مدینې منورې ته دی عتبه ابن ولید ته سوال جواب راولېږه، لا مدینې منورې ته د امیر معاویه رضی الله عنه د وفات خبر نه دی راغلی، خو دومره خلکو ته پته وه چې هغه بیمار دی. نو هغه ته دغه حکم وکړ چې ته امام حسین رضی الله عنه عمره غواړه، او عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه عمره غواړه، او د دې دواړو نه بیعت زما د پاره واله چې زما د بادشاهي او د حکومت اومني. دغه عتبه ابن ولید د مشوره د مروان سره وکړه، نو دا مروان سهدله انسان او عتبه ابن ولید نرمو صلح پسند انسانو. نو مروان ورتوی امام حسین رضی الله عنه را غواړه، او عبد الله ابن زبیر را غواړه، کدی دواړو بیعت کړي رخه خبره ده، او ک بیعت نکنو بس دا سرونه د دواړو نه پتوره باندې و. نو د مدینې منورې خلک به ویریږي، نو نور به د یری نه بیعت وکړي. نو د دغه مرو غوښته
امام حسین رضی الله عنه یې را وغوښت او عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه یې را وغوښتل. امام حسین رضی الله عنه ځان سره بعضې کسان هم راوستل. د هغه مقصد دا و هسې نه دن نه راته د ده په محل کې څه فتنه جوړه نه شي. نو هغه کسان یې بار پی کړي وو که ما در له آواز در کړو ما له بدن نه ځان د حفاظت ما له حفاظت ته پاره ځان را رسوې. خیر چې کله دی لال د هغه محل ته نو دی ولید ابن عتبه و عتبه ابن ولید ورته وی چې امیر معاویه رضی الله عنه هغه وفات شوی دی او یزید ما ته ښه تاکیدي او صح حکم کړی دی چې امام حسین به هم د هغه نه بیعت زما دپاره واله او د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د هغه نه هم بیعت واله. امام حسین رضی الله عنه ورته وی چې را ګوره دې ځای کې چې پټ زه په کوټه کې د یزید د پاره داغه ته زمانه داغه د پاره بیعت اخلي. نو دا مناسبه نه ده د مدینې منورې د خلکو نه چې کله ته عام بیعت داغه د پاره اخلي نو چې کله هغوی راغواړي په هغه ورځ باندې ما هم راغواړه. ده ورته وی ډېره زیاته خبره زه بس صحیح شوه چې کله دې بار ته راووت نو دغه مروان ورته وی ډیره زیاته غلطی وکړه وی تا ته مو نه وی چې دوی بیعت نه کوي نو د یو نم سروخه د بل نم سروخه. نو هغه عتبه ابن ولید ورته وی افسوس مروانه د حضرت فاطمه رضی الله عنها بچی او د رسول الله مبارک نوسه د هغه په وینو باندې زما هغه لاس رنګ کول ته غواړي او د امام حسین وینه چې کوم انسان توی کړه نو پر ورځ د قیامت د هغې انسان هغه تله به سپکوي هغه به درننی ته په ما داسې کار کول غواړي. دی ورته وی زه اوسې قابو کې نشي راوستی. عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه خو د دې په دویم ورځ باندې مدینه منوره پرېښوده او مکه مکرمې ته هجرت وکړ. یو ورځ نیمه پس بیا دغه حاکم د مدینې منورې امام حسین رضی الله عنه پسې سوال جواب وکړ. هغه ورته وی مال یو ورځ مهلت راکړه. ده ورته وی ډېره زیاته بهتره ده. شپه په شپه د پاک پیغمبر مبارک د خاندان چې څومره خلک وو به په سپوخانو باندې سواره شو او د هغې ځای نه مکې مکرمې ته را روان شو. دوی مکې مکرمې ته راغلل او شعب ابي طالب دا هغه دره ده چې رسول الله مبارک سره د خپل خاندان نه دغه ځای کې دیره شوی وو چې کله کافرانو ورسره بیکاټ کړی وو. نو دغه شعب ابي طالب ته امام حسین رضی الله عنه راغی چې د مکې مکرمې خلک خبر شو ډیر زیات خلک ورله راغی. ورته یې وی ته خو زمونږ سردار یې او ته چې څه وی نو ستا خبره به مونږ منو ځکه د رسول الله مبارک نوسې د خلکو احترام کو. دې خوا د کوپی نه خطونه شروع شو عراق کې چې کومه کوپه ده او حضرت علی رضی الله عنه پاتې شوي هم په کوپه کې دی او بیا په کوپه کې حضرت علی رضی الله عنه هغې ځای کې ما درته وویل چې په هغه باندې ګزارو شو او هغې ځای کې زخمي شوی هم دی شهید شوی دی اوس هم قبر په کوپه کې دی. امام حسین رضی الله عنه هغه لم بیا یو ښځه یوه زهر یې ورله ورکړی وو هغه هم د هغه ځای نه هلته شهید شوی دی. خیر د کوپې نه خلکو خطونه راولېږل او حضرت امام حسین رضی الله عنه ته وی چې ته کوپې ته راشه او تا به مونږ خپل خلیفه مقرر کړو او باقاعده د کوپې نه وبدونه رالل او امام حسین رضی الله عنه ته دغې وبدونه وی چې مونږ ګوره کسانو رالېږلي یو او ټول خلک ستا په انتظار دی او ته کوپې ته راشه. ده ورته وی یاره دې وخت کې هېڅ فیصله زه نشمه کولی. هغې ځای کې ایسارو خیر مشورې یې کولې چې زه کوم خوا لاړ شم. بیا اراده یې د دې خبرې وکړه چې یاره کوپې ته به لاړ شم خو ړومبی زه کوپې ته نه ځم د خپل تره زوی مسلم ابن عقیل رضی الله عنه یې دا کوپې ته ولېږه چې یاره ما ته خو خطونه هم رالېږلي دي او دا وبدونه هم راغلي دي نو ته کوپې ته لاړ شه او د کوپې د خلکو دغه وکړه دا هلته معلومات وکړه چې دا خبره حقیقت ته وکړه نه خلک مونږ سره یې دی وکړه نه. مسلم ابن عقیل رضی الله عنه کوپې ته لاړه ډېر زیات مشقتونه تکلیفونه په لاره کې برداشت کړل خیر کوپې ته ځان ورساو. امام حسین رضی الله عنه ته خطر ولېږه چې د کوپې خلک بالکل ستا په انتظار دی او چې دی لاړ مسلم ابن عقیل رضی الله عنه خلکو یې مضبوط استقبال وکړ.
او تقریبا اتل سوزر کسانو د امام حسین رضی الله عنه د پاره د مسلم ابن عقیل پلاس باندې بیعت وکاو او چغه بیواله د رسول الله مبارک د ترزوی زنده آباد او د امام حسین رضی الله عنه د هغه د پاره به چغی والی. نو خط امام حسین په سرو لیګه چې ته کوپې ته دلته راشه. امام حسین رضی الله عنه اراده وکړه چې کوپې ته ځم. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه په پسې راغی چې پام کوه چې ګورو کوپې ته لاړ نه شي کوپې ته مزه، ځکه د کوپې خلک هغه ډیر زیات درغله دي، ستا پلار سره اوم درغلی کړی ده او دغه رنګې رور سره دله اوم درغلی کړی، ته کوپې ته مزه. ګورې ټیک تړونه تا سره دي خو تور به اغلته یزید سره وي. بیا عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه مشوره ورکه، خو بیا غم ولا راغ و ته پام کو چې ګورې کوپې ته لاړ نشي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه د رسول الله مبارک صحابي دي، اکابرین صحابو کې دي، دیم راغی ولې مشوره ورکه چې ګورې پام کو چې کوپې ته لاړ نشي. امام حسین رضی الله عنه وی یره په مکه مکرمه کې چې زما وینه تویږي او دې ځای کې زه قتل کیږم، نو خیر دی چې د دې ځای نه زه بار مړ شم، هغه ځای راله ښه دی، خو د مکې مکرمې احترام کوم چې دې ځای کې زه وفات نه شم او د دې ځای نه بار وزم. د مکې مکرمې احترام رونو پکار دی. نن لک سوچو کا دی حالاتو تکنا امیر معاویر رضی اللہ عنہ د خپل ځان په ځای باندې یزید مقرر کړ، هغه ته خطا پته نه و چې کوم حالات به جوړیږي.